بالکل دی وخ سوابی انٹرچینج کې موجود یم ا دې ذکر سره یو سرکرم کارکون موجود دی سر خبرې تر کو صح یلاتی دی السلام علیکم وعلیکم السلام خپل تعارف سره میا سلیمان شاه نوم می دی میا سلیمان شاه دار ته وای چې نن د غونډه صفه حوالے سره دی دا جی دی زمونږ مرشد ګیر کړي دی جرنیلانو او د دې ملک به دا به اله ټیکیږي چې موږ د آئین نه د جرنیلانو څومره ایلیګل طاقت دی چې دا ته نه وکاږو چې دا وکاږو دا چوکیداران دي او دوی مالکان جوړ شوي ټول ملک دی دي ریټایر دی کې به جرنیل ګورې چې کم کاروبارونه دي کم سیمټ د بینکونه خزانه پراپرټي ډیلران جوړ کړي چې دوی نه کړې کمې پورې دي آئین نه دا ایلیګل دی دا پاورس چې کم دی جنرل ایوب او جنرل ضیا دی آئین کې شامل کړو چې دا عمران خان نشي او په پیر اورد دا خو وکاږي دوه ته هي اکثریت سره چې دوی چوکیداران شي دا ملک پټی شي بل د احتجاج تاسو ته د جلسي اجازه درنکغه په هلي تاسو سره خیالات دي نو دا خو جی دا چې کوم موجوده حکومتونه دا تاسو ته پته لري دا خو دې جرنیلانو کې نو لري نو احتجاج کوم کوو مونږ کامیابی کو خوم دی ته ټول نه پیل خو دې جرنیلانو ته خاطر دا نو غي چر د غوړی خو دغه پپټ غوړی خدامون ایجنسی زمونږ ایجنسو نور څه کار نشه ایس ای ایم بی چې دی د بل دی په کار چې فارنر راغو کی دی په ځای ته زمونږ جانو پسې کیمرې ګرځي دا غي ویډیو غانې به جوړي دا بیوروکراسي به جوړي سبا چې دی فایل زی دی غي بیا هغه کوي ایله هغه کوي بلیک میل کوي ای مان خپل ایلیګل کارونه کوي دا ویډیو باندې بیا د انیسی ضرورت نشته چې مونږ ته انیسی ملاو شي نو مونږ به احتجاج وکړو تاسو داریک ورځي په بالکل انوسی مینوسی خو سه غپ ته کنه دی مونږ ته دوه درې ځله انوسی را کنه سو مونږ نه لګه خرج وړګړي کله مو یوم شي منډي ته ټیم کې خو هیڅ نه کی ایسم نه کی نه مونږ ته ټیم پکاره نه انوسی پکاره ګوره جی دا و دا و دا په جګړه دا دی لرکه دا په امن دا په جلسو دا په خکولې تکرونو نه کیږي دی په څه په کو تک را لې دا به دا به الله دا ملک دا دی باندې دین حکومت په زور علي ولې خو ایلیګل راغلی ایلیګل راغلی په زور ناسي دی په زور لرکه کني دا نشته دا لس کالم دا نیوزی ګان له لس کال ته زو جلسی کوي هیڅ فائدہ نه کوي د پاکستان حالات کم سیر تروان دي په حوالے سره بس پاکستان خو جی په ډوب دی فائنانشلی ډوب دی ای خپل وای دی هم د دې حکومت چې کوم فائنانس منسٹرانو چې چا اوس ریزاین ورکو ای وی چې په دا بین کرپ شوی دی ایزم نشته د یو ز ایم اف نه 7 ارب ډالر هغه کنو دی ډولونه وای چې دا کار وکړو قرضې له یا شرم تاسو نه ناراض یار چې تاسو قرضې له په خپل ملک چلوي دا خو د شرم کار دی دا خو الګ خپل وګټي هغه کنه او سب وګټي چې څه ګټي او ټول فوج خوري تاسو عمران خان د پر دومره قرباني ورکولې شي دا خو تاسو تیار جنگ تر رواني دي کې هر قسم حالات رې بالکل جی مون خپل بچی پریخي هر سم پریخي اسې مونږ سار وختینه پاسو نن سنډي دا او مونږ د عمران خان د واجه پاس دریو چې مونږ دې کم سه کم را روان زمونږ بچو را پاره د ملک خوشي چې مونږ د ملک د دې قبضه مافیا جرنیلانو نخلاص کو د ملک ټیک ته سس دې ځان سره خستی دي یاره ما غو ځان سره کانچی راشته غولین مې راشته او زه خو مخکم ډیر اون فرانت جنگی دم اوس به تیاری ان شاء الله ان شاء الله بالکل د ارسل تیاری بسم الله الرحمن الرحیم بل باچا مونږ روان یو اسلام آباد ته احتجاج لا تقریبا ټول سوال الحمدلله را رسیدلو او دی چې کم ټایم خیر پر صرف یو افغان په دې راځي زمګه چې دی یو ټایم مور کې وغه په ټایم نه را رسی خان سی به ټایم قدر کوي مونږ کې ټایم قدر نشته نو مونږ بس ملک خدمت کو یا به ملک آزاد کو زم ما ټول درخواست ته چې نیکسټ ټایم کلم جلسی ان شاء الله ولزی ځان په ټایم نه رسوي او واز دی پیره احتجاج دی جلسه نه را او مونږ ورته پوره تیار راغلی ان شاء الله ولزی زم ما ټول روان ما سره دی او ان شاء الله ولعزیز اسلام آباد ته درسو او لیاقت باغ کې به ان شاء الله زموږ جلسه زندہ آباد زندہ آباد بسم الله الرحمن الرحیم زو موږ په سوابه کې ولاړو او هاندوم کراس کو ټول پختونخوا راوته را چیف منسٹر علی مین ګډا پور سے راغله دي مخکې ورته موږ ته راوته یو چلارو کلیر کو د پختونخوا خلک او د ټول پاکستان خلک په عمران خان مایندې نن موږ روان یو پنډې کې چې کومه جلسه غي زموږ انوسی منسوخ کړي دا بغیر انوسی به ان شاء الله جلسه کوو ان شاء الله او ان شاء الله ول عزیز عمران خان مرو بس ول هغه د مخنو ان شاء الله زموږ مشن لا کمپلیټ نه رې زموږ عظیم لیډر په جیل کې رې زموږ خويندې مندې په جیلونو کې ری ال هغه به د مخلو چې عمران خان خپل خويندې مندې رې دي جیلونو را بار کو ان شاء الله او د پښتونخوا په خلکو باندې فخر کوم چې څنګه په 8 فروری باندې په زور او په ننګ باندې دا الیکشن ګټلې بخپلو ایم پی اګانو ایم ان اګانو مانی افرین دی وی پتا سو
مخکې به هم جدوجهد کوو انشاءالله عمران خان به جیله روباسو انشاءالله بسم الله الرحمن الرحیم څنګه ټولو ملګرو ته پته ده چې خان صاحب د جیل نه کال ورکړی دی او انشاءالله د خان په هر کال باندې خیبر پختونخوا همیشه لبیک کړی دی نن انشاءالله د علی امین سردار علی امین خان ګنډاپور سے په سربراهی کې د کی پی کے نه یو غټه قافله به انشاءالله پنجاب ته مونږ داخليږو تیر ظلم دی ویلو چې اټک کراس کې مونږ لاهور په مال روډ باندې چکر والو او دې خلکو ته مونږ وخول چې مونږ پوره من خلک یو مونږ به خپل احتجاج ریکارډ کوو مونږ شرپسند نه یو مونږ د عدم تشدد په فلسفه باندې پیروکار یو مونږ ته خپل مشر دا خولي چې پوره من اوسې او خپل احتجاج جاری ساتي انشاءالله مونږ پور امید یو چې خان صاحب به زر تر زره مونږ سره په دې دغه کې او دا فارم 47 کم حکومت ګوره جی دا زمونږ جلسه خور ټیم جلسې او دا خان صاحب په اشاره باندې خو د 15 ګنټو ټیم باندې مونږ جلسې کړي دي دا خلک اسی د ملک او د قوم پیسې ضایع کوي دا کنټینر یو درې دا د عوامو حق دی دا عین مونږ له دا حق را کړی چې مونږ پر امن احتجاج خپل ریکارڈ کو خپل جلوس کو جلوس کو فریڈم آف سپیچ مونږ د پاین کې لیکل شوی او چونکه دا فارم 47 گورنمنٹ ته دا پمږ باندې مسلط شوی دی او ان شاء الله دینه به مونږ ډیر زر تر زر نجات حاصل ان شاء الله